سکال په ننګرهار کې د ارشاد حج او اوقاف ریاست مسؤلین وایي چې له ننګرهاره به 1450 تنه سعودي عربستان ته د حج فریضې ادا کولو په موخه لاړ شي. هغه کسان چې سکال به د حج مراسمو ته لاړ شي دوی خوښ دي چې په ننګرهار کې د حج مراسمو لپاره ورته د یاد ریاست لخوا نظري او عملی زده کړې ورکړل شوي چې تر ډیره به ورسره د حج په مراسمو کې مرسته وکړي. دوی د تیرو کلونو په نسبت سکال د حج مراسمو لپاره د حجیانو د ټاکلو پروسه هم شفافه بولي. او بس موږ دا غواړو چې دلته مطلب کومې خبرې موږ وعدې موږ سره کړي چې هغه هلته عملي کړه او دلته خو انشاءالله چې دغه نشته کېدل ته خپل کار ښه په صداقت سره مطلب سرته ورساوه. بری عملي کار یې موږ ته وکړو. الله دې ورڅخه ښېګړه وکړي او ډېر داسې په پرېکړو کې سړی چې حج مراسمو کې سړی ولاړ دومره ښه کار یې موږ ته وکړو ډېر زیات. موږ ته ښه خوشحاله دي هغه مامورینو الله دې ورڅخه ښېګړه وکړي. د ننګرهار د ارشاد حج او اوقاف ریاست مسؤلین وایي امکان لري چې ننګرهار ته د نورو حاجیانو سهم هم ورکړل شي. د یاد ریاست رئیس مولوي عبدالظاهر حقانی وایي د حاجیانو په دې نوملړ کې به د شهیدانو او معلولینو کورنۍ هم شاملې وي. نوموړی وایي د حاجیانو لپاره د تیرو کلونو په نسبت سکال زیاتې اسانتیاوي رامنځته کړي چې حجاج به د حج په مراسمو کې له ستونزو سره مخ نه شي. زموږ سهمیه 1350 کسه یعنې 1300 کسان کېږي. زموږ سره په دې کې 10 کسه معلمین د حجاجو دپاره هغه تنظیمیږي چې هغه د هرو 40 کسانو 800 کسانو سره به یو معلم وي یا به خدمت کوي. زموږ سره شهدا معلولین هم خپله سهمیه لري په همدغه هغه د دې تعداد کې شامل دي. هر کال افغان حاجیان د حج په مراسمو کې له ګڼو ستونزو سره مخ وي خو سکال مسؤلین ډاډ ورکوي چې افغان حاجیان به د حج په مراسمو کې له ستونزو سره مخ نشي. د حج مراسمو ته هر کال د نړۍ له لروبره له 2 میلیونو ډیر کسان ورځي او پکې خوندیتوب هر کال جدي موضوع بلل کیږي.